زره زره زړه به راټول کم. زره زره زړه مې راټول کو، زره زره زړه مې راټول کو. زه اوس د مینې په معنا او مفهوم ورسېدم. اوس د ژوندون د تېرولو په چل پوهه شومه. نور به د مینې په دروغ او رښتیا نه غولېږم. ما خپل ځان ولید ګرانه، ما ستا محبت وکتو. ما خپل ځان ولید ګرانه، ما ستا محبت وکتو. ستا که دا خیال وي چې بستانه بغیر ونه پایم، تا ته د یاد وي زما د کتاب هره پاڼه د غم لړلو وسویلو تورو تیرو ډکه ده. دا څنګه کیدی شي چې رڼا به پکې ځای پیدا کی؟ دا څنګه کیدی شي چې رڼا به پکې ځای پیدا کی؟ د مینې ټکې به د دغه کتاب باب جوړ شي. هلته اوس صرف د نفرت خبرې خلک ګوري. هلته اوس صرف د نفرت خبرې خلک ګوري، ځکه چې هر سړی له خپل اشنا په غم سوی دی. چا هم د مینې د خوږو خوند تر زړه کړی نه دی. اوس به ټول خلک هر مین دا کتاب ځان له اخلي. ګوري به وایي به اتل زمونږ کیسه کړې ده. د دې نه پس به څوک د مینې په نوم شعر نه لیکي. اوس به ټول خلک هر مین دا کتاب ځان له اخلي. ګوري به وایي به اتل زمونږ کیسه کړې ده. د دې نه پس به څوک د مینې په نوم شعر نه لیکي. څوک به د چا ښایست ته نه پسخېږي، ژوند به کوي. د دې کتاب په هره پاڼه کې به ځان لټوي. د دې کتاب په هر پاڼه کې بزان لټوي. د خپل سوي ځوانۍ ویر به کوي. دا به وایي نفرت هم ژوند دی د انسان او حقیقت سره. سړی اشنا کړي د ژوند ټولې لارې وپېژني. نفرت هم ژوند دی د انسان او حقیقت سره. سړی اشنا کړي د ژوند ټولې لارې وپېژني. د انساني تړون دروغ او رښتیا دغه دي چې سړی په ورکه لاره بوزي، بې منزله یې کړي. ستړی ستومانه شي، نه بیرته نه په وړاندې تلی شي. دې نه ښه دا ده چې د ژوند د کتاب ټولې پاڼې هر ټکی خپل نوم ته منسوب کړي، پکې ځان وګوري. لږ د دې دور د خودغرضه ژوند جانان وګوري. اوس که د دې نه پس مین د ژوند داستان لیکي نو نو د کتاب تړون د دې ټپې په نوم پکار دی، ځکه چې ما د خپل کتاب تړون په دې کړی دی. زره زره زړه به راټول کم، بیا به په نوم د یارانې سړی رټمه.